حسن صاحب ډیره مننه چې وخت مو راکړی دی. حسن صاحب دا د داعش د مسل بحث یو ځل بیا د نړیوال لخوا ګرم شوی دی، فکر کوي د دغه تر شا څه خبره شته؟ مننه ښاغلی بهر، تاسو ته سلامونه وایم، ستاسو لیدونکو اورېدونکو ته هم ښې چارې غواړم. د خبره خو اصلا داسې ده چې کله هم بنده شوې نه ده، له هغه وخت نه چې داعش پیدا شوی دی او بیا له سوریا او عراق څخه د افغانستان ګاونډ پاکستان ته اول راغی، بیا دغه ځای نه افغانستان ته راواستول شو. زه دا خبره تکراروم، راواستول شو، هغه راغلی نه دی، راستول شوی دی. له هغه وخت نه تر اوسه پورې دی ورک نه دی، د ده سره مقابله کوي. هم هغه پخواني جمهوري حکومت په وخت کې د ده په مقابل کې خلک جنګېدل، اردو او امنیتي قواوې د ده په مقابل کې جنګېدلې، او هم طالبان هغه وخت چې لا په قدرت کې نه وو د دوی سره جنګېدل، اول بالکل د دوی سره د مبارزې دپاره دوی ژمن دي او د داعش په مقابل کې دوی کاملا جنګېږي. خو دا یو تروریستي ډله ده، داسې نه ده چې جبهي جنګ دوی نه کوي، او د تروریستي ډلې ورکول او بیخي د منځه وړل مشکل کار دی. سره له دې چې طالبان خو وایي چې موږ د منځه وړل دي وړې ده، مګر د منځه نه ده تللې، ولې زه باور لرم چې طالبان د دوی په وړاندې د مبارزې ژمنتیا لري. فکر کوي دغه آیا همدومره د بحث غټ دی چې هره ورځ نړیواله خوا ورباندې اندېښنې ښکاره شي؟ زه فکر کوم چې د نړیوال لخوا یو څه دغه خبره پړسول کېږي، او د ډېرې کوچنۍ خبرې نه لویه خبره جوړوي. دغه تروریستي ډلې زه فکر کوم چې پاکستان ته ډک دی، هغو نه چې د دوی فعالیت په پاکستان کې زیات دی، په افغانستان کې نشته دی. خو د پاکستان په باندې هیڅوک دا خبره نه کوي. په پاکستان کې د داعش تر څنګ په لسګونو نورو دغه تروریستي ډلې دي چې د داعش په اندازه باندې زیاتې په مقایسه او پرتله باندې زیاتې خطرناکې دي. د هغې په باب باندې هیڅوک څه نه وایي، ولې یوازې خبره یې د داعش شروع کړې ده، او فکر کوي چې د داعش په بهانه باندې طالبان له خوږې ګوتې نیولی شي او په دوی باندې ځینې شرایط منلی شي. په داسې حال یعنی د اسلامي امارت پر وړاندې باندې د فشار د وسیلې د کارول لپاره دغه موضوع پړسول کېږي، داسې ښکاري چې داسې کېږي. او دا اکثرا هغه هېوادونه کوي چې د داعش څخه هېڅ متضرر نه دي. اوس مثلا امریکا به له داعش څخه څه ضرر وویني؟ په زرګونو کیلومتره اخواته پرته ده، که د داعش نه ډېر سر څوک ټکوي، چین به ترې سر ټکوي، او منځنۍ آسیا هېوادونه او ایران به ترې سر ټکوي. په داسې حال کې چې دوی ټول همیشه د دې خبرې ډاډ لري چې اسلامي امارت د داعش او د داسې نورو تروریستي ګروپونو په وړاندې جنګېږي، امنیت یې تامین کړی دی. تاسې د سیمه ییزې همکارۍ ابتکار ولیده چې دغه ټولو هېوادونو هلته شرکت درلود، او نه د داعش په باب باندې څه خبرې وې، او نه د بلې تروریستي په اړه. د دوی خبرې اکثرا د اروپایانو او امریکایانو لخوا کېږي چې ډېرې دقیقې نه دي. اما خو دغه مسله ده، د سرپرست حکومت روایت هر کله تاسو اورئ چې داعش په افغانستان کې ځپل شوی او اجازه فعالیت هم نه ورکوي، پټن ځایونه یې هم د هرې ورځې په تېرېدو سره بیا له منځه وړل کېږي. ملګري ملتونه بیا راپور خپروي وایي چې د داعش د سرتیرو د نیولو هڅې په افغانستان کې زیاتې شوي، او دا د سیمې د هېوادونو ثبات ته زیان رسوي، د نړۍ سولې ته زیان رسوي. له دې سره چې دغه مبارزه باندې په کراتو امریکا په خپله هم اقرار کوي. ښه، خو دا خو هغه تناقضات دي چې د نړیوالو او د طالبانو د حاکمیت تر منځ تر اوسه پورې دغه ناندرۍ روانې دي چې وایي چې ځپل شوی دی وجود نه لري، او بل وایي چې سربازګري روانه ده او نوي خلکو ته جذبېږي. دغه تناقضات دي او تقابل په همدې کې دی. دا خبره چې اسلامي امارت کوي چې کاملا ځپل شوی دی له منځه تللی، دا خبره هم دقیقه نه ده. دا ځکه چې وخت نا وخته موږ وینو چې هغه حملې کوي، معنا دا چې کاملا ځپل شوی نه دی، یو څه فعالیتونه یې شته دی. او تر ټولو زیات ښایي چې په دې کې ځینې نړیوال استخبارات هم لاس ولري، او هغه چې د طالبانو د بدنامۍ لپاره کار کوي، او د دې په خاطر چې طالبان د نورو هېوادونو لخوا د یو رقم انزوا سره مخامخ شي، هغه مراودات چې ځینې هېوادونه د روسیې او د چین او د همسایا او ګاونډیو هېوادونو په شمول باندې غواړي د طالبانو سره ولري،
دا هغه د مخنیوي لپاره یو ډول بهانه تراشي کیږي. خو فکر کوي چې دغه ډول خبرې چې غرب له خوا څخه ډېرې رامخته کیږي نظر شرق هیوادونو ته، غربیان که څه هم له افغانستان څخه لرې واټن کې پراته هیوادونه دي، ولې هره ورځ همدغه کلمه د ژبې پر سر ده، همدا خبر د ژبې پر سر ده؟ له بده مرغه داسې شوي دي چې غربیان په خپلو اظهاراتو کې او خپلو څرګندونو کې که په خپلو منځو کې سره ډېر وران هم وي، نو طالبانو ته یې سره یوه کړې ده، او د دې په خاطر چې نړیوالو ته طالبي ضد ذهنیت ورکړي او طالبان په اصطلاح تر اوسه پورې په انزوا کې وساتي، د دوی حاکمیت هم د سوال لاندې راولي، چې بالکل د سوال لاندې دی، داسې نه ده چې نه دی، مګر هغه د تروریستي ګروپونو سره د همکارۍ په ډګر کې نه دی، هغه د خپلو خلکو نه د مسؤلیت نه اخیستلو په ډګر کې دی، چې خپلو خلکو نه یې تر اوسه پورې رایه نه ده اخیستې، او یو مشروع قانوني حاکمیت دی چې د خلکو رایه پکې شامله وي لا تر اوسه نه دی جوړ کړی، اساسي قانون نه لري، مګر د تروریستي ډلو سره د همکارۍ ټولې بهانې دروغجنې دي، او طالبان دغه ډول کړنلاره نه کوي چې د نړیوالو سند په ځان باندې پرېږدي چې ګویا دوی د تروریستانو سره مرسته کوي. ډېره مننه کوم حسن صاحب چې وخت مو راکړه. کور مو ودان.